سلامونه قدرمنو صابر جان یو ممیت ساتم چې خوشاله وای دا کوم سندره چیرته زه وروما مور جانې دوه کم سیمې وکړه زه پې د کلي د سپینګیري مشران سېزمه یا بوډاګان سېزمه ډېر ښکلی ټکی دي ډېر زبردست ساده توب دی په دې ټکو کې یو دې استاد چې څنګه ویلې ده حد یې کړی دی کمال یې کړی دی دا واورئ ملګرو سره هم شیر کوي او په خپل هم واورئ او خوند ترې واخلئ خوشحاله راته اوسئ مور جانې دوه کم سیمې وکړه ورکی باسی زمان